هیواد کې په دې ورستیو کلونو کې د مچیو روزنې او شاتو تولید لپاره د هیواد په بیلابیلو ولایتو کې هڅې چټکې سوې، چې هر کال ترې په زیاته کچه لوړ کیفیت لرونکي ډول ډول شات په بیلابیلو وختونو او پستونو کې د مچیو روزونکو لخوا راټولیږي، چې د ګڼو خلکو د بوختیاو تر څنګه د شاتو په تولیداتو کې هم رغنده رول لوبولی دی. دا چې د مچیو روزنې او پالنې لپاره تل د مچیو روزونکي په دې لټه کې وي تر څو داسې یو چاپریال غوره کړي چې د مچیو د روزنې لپاره مساعد اوبه، هوا او اقلیمي شرایط یې برابر وي، تر څو وکولی سي په ښه ډول سره د مچیو په واسطه غوره شات راټول کړي. د کندهار د مالدارۍ امریت امیر د ملي راډیو تلویزیون سره په خبرو کې وویل کندهار کې یوشت د شاتو تولید رسمي فارمونه سته. د نوموړي په خبره فلان سته چې نور هغه ټول بې کیفیت او کمزوري شات په بازار کې بند کړي تر څو خالص او کیفیت لرونکي شاتو ته د خلکو لاسرسی ډیر سي. دغه شات غلط شات غلط دغه پرمله په ښکار ول سوي چې د خلکو د انسانانو د پر جانبي عوارض لري. موږ سره همکار یو، موږ سره ځو هغه شات هغه دکانونه بندوو سره. او د مچیو فارم لرونکي وایي په تیر څو میاشتو کې په دغه ولایت کې د شاتو صنعت یو ځل بیا واده کړی. دوی وایي که د بې کیفیته شاتو مخه ونیول سي زموږ شاتو ته به په بازار کې د خلکو تقاضا ډېره سي. اوس خو الحمدلله امنیت دی، غر دشت هېڅ کله زموږ ته هېڅ مزاحمت نشته. اوس یوازې دا غوښتنه موږ د دولت څخه کوو چې زموږ سره موسسه یا دولت همکاري وکړي، زموږ ته فارمونه را زیات کړي. په ورته وخت کې د کندهار د سوداګرۍ خونې مرستیال وایي سږ کال د کندهار څخه هېڅ شات بهر ته نه دي تللي. پر دا کیفیت د اصلو داسې علمي کار نه اوسو چې هغه اقلا سټنډرد وي او په اصطلاح قابل د قبول یې. دا باید در یو داسې ادارې تیرېدلی چې هغو دوی ته د صحت سرټیفیکیټ ورکولی. د یادونې وړ ده کندهار کې دا مهال د خالصو شات یو کیلو به زر افغانۍ ده. که د کندهار شاتو د معیاري کولو لپاره مرکزونه جوړ سي او بهرني هیوادو ته ولېږل سي هلته به په ښه قیمتونه خرڅ کړل سي.